لیکن زی شاهد اقبال تو سګوري بنو خبرنامه قدرمنی روغلی نورانګ ته سپیشل نورانګ ته می روغلی روغلی ګدر غړې ته ګدر غړا دی نورانګ ډیر مشهور او رشادو دزه کچې سیک او رشاو خوري دا نو صرف ګدر غړې تر سی می جو ور سی دی سره خبره اترې کای چې تو سه ته ګدر غړا او رشا په تشی باندې مشهیره ته صرف نومې دا کدا شایار دا او دا ورشا کیم کیم زیرا سسی اسی می جو دی سره معلومات کای السلام علیکم جی وعلیکم السلام گدر کوڑا سر جی نئے کی سیکھتا جی دا مرا خپل والد صاحب ہوں اچھا پہلے دے مخشب والد صاحب ہوں تقریبا 40 سال 45 سال مخشے گا شوری کڑے ہوا اسی اور شاہ کو انتہائی ما شاہی رہا دو مانے گدر کوڑا دیر نوم دا اور دیر آباد اے تو سی نسیلہ وانڈی اوزی لکھائی ہوئے دے یہ رجی دا خودا سی چھے مطلب بازار پوری ڈیپینڈ کئی کنا کلا رش زیادی چکوم اور سردی بے رش زیادی لش گرمی بے رش کمی لگا 150-200 کلو پوری مڑا باسو لکه دې ته ډېر لرې لرې نه جا خلک راځي او ډېر په شوق سره استعمالوي په دې خیبر پښتونخوا چې موږ دا یوه حلوه ده چې نام یې ګودر غاړه ده او ډېره مشهور حلوه ده دې ډېر خلک په شوق سره استعمالوي لکه دا په یخ سي ډېر خلک په خوشي سره او په زړه سره استعمالوي یوه خبره نسم بیا دا بیمه لکه څو ورې شاخو سړو شو دي خدای باندې دې ما راشته چې د په ګرمۍ شاو زینو سړو شوی چې دا بالکل خدا مشهور الودا او هر سړی ته ګرمۍ خون ورګیا کا سړدی خون ورګی ځکه چې دا یو نشته شایدا او خلک نشته پر ډیر زیات استعمالای یا او ته ته خوړې ته راغلا وې کاوړل بالکل زه خو دالته چې راځم خوره خپل او یار دوست په باندې خورم وعلیکم السلام سره ماشاءالله ډیر پتا په لګیا دي سار دې پټ ټکړه او ماشاءالله لګیا په مزدور الوادو ګدر غړ الوادو مشهیره کلا کلا سره کا اکثر مثال وتر سي یار امیش خو ګوندونی خو وتر درې می خوري خوري زای کا خو رېغه دو رېغه دو کا ډیر رېغه دو ډیر رېغه دو صحیح نو نل لره لره نه کا سونو تر سي ډیر لره لره نه خالکو تر سي